سر ټپا وګرځه هغه دغه وی په ما پکړی میړه پری دی بیا پرې داس تر کې بدلی وی مینه په ما خو کور خپل شوملې ما استم پری خو دو او دلته می دام په نصیب کې نو زمون غن نه نه دم پوخ دا وی دا په کډو غانو دا وی نه دا وی نه السلام علیکم امید دے جخبہ تاس طولو تا پیو نوی بلاک کے ہر کلے ہوئے ماں نرازے چی دنن بلاک شروع کو دو دنن بلاک شروع شو دا کار دا زینا بھائی کپڑے میں پلیم بدل کلی راغلی را کار زی تا پر نوی بلاک کے ماں تاس تا ویلیو کنا چی مونگا دا زیڑا کو دھوی نے دیلیم خور روڑا ہو غارم انتہائی زیاد تیز دی پا دی ٹیم کے قریباً دس بجی دی دس نا ساڑھے دس بجی دی او مونږ را کار نه چوټی کړه په دې ټیم کې ځکه چې د غارمې چې دي کنه نور د کار په ټیم کې نه اوس داسې کار کوو کنه مونږه کا دا سپین سیمنٹ راوړی کاشي پلی ګیاره سیمنٹ دا کوي مونږ به داسې کار وکړو کنه چې دې کمرې لبا چونه ورکو مطلب سیمنٹ پور لو ورکو دراغله یونیورسيټه نه چمپلې باندې بخبو کړی دا ولې یاره کار کوو کنه کار کوي چمپلې باندې بخبو کوي او زمونږ مصران چې دي کنه هغه خپل کار شروع کړی دی لګیا دي دا وینه السلام علیکم ملک سلامو کوي دی پلا علیکم سلام السلام علیکم السلام ورحمت سن جل له هي خیر دی ته برابر دی ها سر زمونږ کله کار شروع کو کنه نو شیر عالم مونږ ته وی غرمه دي تاسو مطلب د غرمه را کار کوي تاسو درې واړه تا کاشي په بيدو لکه مطلب د خوري دا کار کوي کنه او زه دا کار کوم کنه زه چونه ور کوم نو صرف جامع ولړلی دا وینه صرف جامع ولړلی کار مار او د کار ته خیم چې د کم کار کور گئے ها شیر عالم دا چونه ور کړ دا وینه ته او شنو به سوک دي شه ور کړی تا غره تي دا ر دوی کار دی اس استا سرور د ځان صفات نه کوي خو زه چې په کم کار کې نه و کنه نا کار کوي ټول کډ وړي کاغذ مون د کور کاری کو ادار سکاری خو زه چې په کې کنه ټول کډ وړي اوس بھائی په دې ټیم کې تقریبا 11:30 بجې شوې زه اوس داسې کار کوم غنې چې روانګي کومه زما سټوډیو تا سټوډیو کې سکار دی او بازار کې مې سکارونه دي او تحصیل کې مې سکارونه کارونه مې ډیر زیات دي خو سب پر مې خپل د کور کار چې کوم هغه ختم کو اوس په نور کارونه کو د بار کارونه بوس کو نو زو تاسو هم ځان سره بوزو چرته ځایم زموږ سره اوسه او زه جنن تحصیل ته راتلم کنه نو په لار کې را سره خارج هم مرګری شو خارج راغلی هسپتال ته څنګه چې تاسو ته پته راغی نه درې څلور ورځې بعد درې څلور ورځې نه یو څو ورځې ته لاسته 36 ورځې دي ته 36 ورځې بعد په دې لیونی کېږي دی راغلی ستنو له په لار کې مېرې نو مې راځه زه زما کارونه نه هغه به وکړو بس اوس تحصیل ته رالو دا تحصیل پارکینګ دی دلته مې خپل بی ام ډبلیو ودراو اوس دننه کار کوو او بیا ګپ شپ لګو چرته ځایم دې دوه درو کاغذونو نه پاره زه په دې سرو غرمو کې راو غړې دم بس کار مار ختم شو کاغذونه مې په لوا غستو او وز زه په دې ټیم کې راو رسیدم سټوډیو ته را بازار کار مار چې غنا غم له خیره سره ختم شو تحصیل کارونو له خیره سره ختم شو سټوډیو درانه مو سټوډیو ته نن درانه غنا ته نن زمونږ سټوډیو ډیر زیات چینج ده دې دې تاسو ته نیم په بلاک کې لیدلی او زماتي کوم مطلب اډینس ته غو به نه لیدلی دا وینه ماشاءالله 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 رمیز دیگه یاره رمیزا کجا ری بوټی وبکای ها ماشاءالله بوټی خو دراوړو بوټی مې راوړې لګولې مې مخ خپل کار ختم کړ او ستا کار په سټوډیو کې پاتې وزم بازار ته چونه راوړم ګیر چا کړه دیوالونه بده چونه ورګای صحیح ده ها او نور ټکا په کارونه یا برا سرم کې ان شاء الله نو اوس مینوال د سټوډیو څنګه ښکاری سویمینګ پول په ګیم نه وینه ته ماشا الله ای اوس اوسې مزه وکړه او د سټوډیو کمرې ته جدن ناراضی کنه بھائی نو سړی وی چې بس جنت تراله ملګر ډیر یې خره کنه بار چې سمره ګرمي ده کنه او کوم موسم دی نن سبا دوبه وباسه دومره ښه ګرمي ده کنه چې په سر بل لدل دی ټیم کې بجلیم لاړه مونږ وخت راغلی شارټ دوس لا مطلب لیټ اخله مونږ وخت راغلی اوس بای دا خبر ده کنه دا وینه 3:20 شل مین دا 3 بجې دي زه دا کار کوم غنه روان کی کوم زما کوړتا نیم دی غنه مونږ درځو بارا
چرته چکر لګو او چرته غرونو سرون دغه یو پروگرام کو د مې بس تاسو روړ تابیدار دی راځي چې زو نزور به ول کوړتا آی رمیز را شکر کو او بیا به زو پروگرام له چکر له چرته زما موږ سره اوسه او اوس په دې ټیم کې تاسو روړ را رسیدو کوړتا تاسو خبر ده کنه کوړتا روزم کپلې مې پلین بدل کړي نیم دلانه دی راغلی هغه بل ګروستو راځي کنه نو زه داسې کار کوم کنه زم د کار ځای ته لګوندې کار پورته کوم چې هغه راشي بیا به زو چرته چا کار لا هغه ته انتظار کو زه پورته کار کوم او یو بل خبره ده کنه موبایل بیټری مې ملو زم زه پورته موبایل لګ چارج کوم اوس په دې ټیم کې بجلی را لیدا وینې اوس په ورځې کنه نو موږ په ځای کې بجلی نه وځه کوم موبایل بیټری لو او دا چې کنه نابید ناشته او بید له سټوډنټان راغلي دي خیر علي لکانو څنګه چللې خې انو راکچ کچو او یې رخصت شو سبق وای ها سبق نو وای کنه کو سبق نو وای کنه په هغه ځم باندې ښه جامې اغوستي ما سبق نه وای نه ښه جامې خو اغوستي او دا وطن وای نه دا ویټو له موبایل دي سي صحیح تاسو هم سبق نو وای اوس په خپل موبایل کې دو چارج تا څنګه چې موبایل چارج ته لګاو غنه بھائی نو بس کمرې نه بار تر اوته نو بلی بیا لاړه بس واپس میرا واغستو مې زوس په بلاګ وکړو کاشي بلیګیا دې او خولي به ویږي خودی شي خولي به ویږي غنه چې لګه د سم کار کړې کار دې ډیرو کوځګا نه تا کار نه کړې ګرمي دې ځکه خولي به تا ویږي هي کار مې کو او اوس په دې ټیم کې موږ خپل کار مار ختم کو او نیم دی مرو رسیدو رمیز دی نیم دی رو رسیدو او نیم روان کی بکو جی څنګه چللې خیر خیر دې تخه هر روز تا ته کېمنو نه سم څنګه چللې څنګه یې زره سټوډیو نه رااله مګنه دا چرګه مې را پران سر پنجرې نه ملګر را بار کړم چې خپلې کې ازادي شي اوس په دې مونږ زره وانګي به دي کو نو دا سی کار کوګنه دا خپل کور ته واپس درنه کو خپل کور ته ځه شاه بھائی خپلې کمرې ته ځه او اوس په دې ټیم کې مې یونیفارم بدل کو او روان شو چې کار ځای ته وختي را روان شي ویو نیم دې تلې رسیدلې بره بنگلې ته او ما او حارث په سیټه اگر روان یو مور څه کرم دل تخکا ته ودرو نه لار چې لګنه دا وینې ته په دې لار باندې خپل بی ام ډبلیو نه خرابوم نه ایم په خپل گاډه هي یو خپل بی ام ډبلیو په دې لار نه خرابوم نه را مخکا ته ودرو اوس په پیاده پیاده هي یو دا څه خبره ده غنه چې را ورسېدو نه ایم د ځان سره یو ملکی چرګ راوړلې او یو هم پارامې چرګ راوړلې نو ملکی چرګ لسه څه تیاری تاسو ته پاتره زمونږ فیورټ ډش دا وینه دا الګان براتری دا وینه دا ملکی چرګ دی دا وینه ها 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 سرګړو فیورټ ډش ته کدا ملکی چرګ نو ته خاله ماګر لګړو ګړو هغه ملکی چرګ نو بس کار مار روان دی زمونږ فیورټ ډش دم پوخ په خېګینه نو او اوس په دې ټیم کې زمونږ دم پوخ زمونږ فیورټ ډش باندې شو بور مانم کې خو دو او بای دا څه خبر ده نن مونږه واز دم پوخ نه خرو نن مونږه باربیکیو ووم کو او چرګ باربیکیو وکو چرګ باربیکیو چې نه ما باندې بد ناراضي څنګه دا باربیکیو چې سیستم ما صرف ځان لګړ سم ما د خپل نه دم خورم زما مایدا دغه را زما مایدا ګډ غوخه نه نه دغه کوي مطلب غټه غوخه چرګ چیرې نو څنګه غټه ای او کنه ما مې دې را پارا غټا دا غټا نه حارس او هارون لګیاري باربیکیو د پارا چرګ مطلب وډکی وډکی کوي او ما ورته دا وی نه کوله مورته ګرم کړه اور مورته بل کړه دې او دم په هم تقریبا یو غنټه ټیم پوره شو دم په زما په خیال چې شوې دې ماشاءالله ماشاءالله ګور به کوم پرې منس کې جرا ټماټر دې کنه ان شاء الله دا وګ خولي په دې ټیم کې مې دم پوخ را ګسکړې دي او بوین تي داسې ځي کنه چې لکه مړه غوځ تاسو ته نه وامه ورګه جره سر ته اوس پړم غنه به تاسو ته قائم پروگرام کینسل پروگرام کینسل پروگرام کینسل دمو دم پوخ چې دی مونږه اردو یو ټیچر وګڼه نو مې سبق اورو کنه وی چلیه بسم الله کیجیه
بسم الله الرحمن الرحيم دا څنګه خبره غنې چې نیم سوې نیم پوخ او لاسنګ دم پوخ راغلې د دم پوخ مونږ واستازان یو لکه مطلب د دم پوخ مونږ ته دوا شې مونږ بزانې هوټل کولاو هغه کې مونږ دم پوخ څنګه نه پیوریټي به ټول لازم خدا څنګه خبره څنګه پاته نه لیسه چلو نن دا دم پوخ چې کنه لګونته کې سوې ډیر نه حارسا مونږ غواړې اوس دې شي تسترګې غړې غاز نه دا اوس وځي زمونږ نن نه دم پوخ داوي دا په کالوګانو داوي نه دا وینه دا زموږ به څه باندې ما ګډه اونته کې مروټه او خړه او باربیکیو چې ده کنه هغه لګ دی کنه دا زموږ د ټولونه کې یا دم پوخ چې ده نو دا واستما او خو سني مونږ کې ماړو شو نیمو کې شو دا سي کار بکو کنه چې هغه تخته هوټل دی تیار د مړه نخ کاری سم تاسو موبایل آل دونیو نو آل ته بزو چې به پسې اوس کو چا پر وروټه او خړه کنه نه ما اخ سبو دا په بګو سر ټاپا وګه اغه دا غوی په ما پکړې میړه پری دی بیا په داس تر کې بدلې مې نه په ما کوکور خپل شوملې ما ستم پری خو دو او دلته مې نام په نس شینو صحیح ده کنه سو په ما هم شوملې ما ستو کې صحیح ده په مين والو وګه ټیکتا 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 دا پو نه ما بس ته الله پامان چې خوراک مو تیار دی بګړي بو ټوله شته بو صبح کو یې خیر زه زید الله پامان او په دې ځای باندې زمونږ د نن ورځې بلاک چې کنه هغه پای ته رسی وای دا خبر ده کنه بس موستان چې څنګه رالو نو بس بیا موږ بلاک بل شارټ پانه اوسه دا چې کنه د زوس په سار لاغلم سټوډیو درغلم دا شارټ اخلم امید دې جننې بلاک بم خوښ شوی بای یو خبر دا کنه چې تاسو ورته لایک خبر به هی را کړی دا ناغه چرته نه یې رنه شي او سبسکرایب او غیر دا نور چې کوم دی کنه ناغه د سره وکای او در روان بلاک پوری خپل رول اجازه ورکای د خپل ځان خلاصاته د خپل چا پرچل خلاصاته د لوی الله پامان